بارانونه به ډېر وریږي او ځمکه به هېڅ شی نه رازرغونوي، هېڅ به نه راخېږي د ځمکې نه. دا نښه د قیامت ذکر شوي د حدیثونو کې. امام احمد بن حنبل، ابو یعلا او حاکم رحمه الله دې ټول یو روایت راوړی. انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: لا تقوم الساعه حتى يمطر الناس مطرا عاما. قیامت دا وخت پورې نه راځي چې څوک پورې تاسو دا نښه نه وي لیدلې. هغه نښه څه ده؟ وایي باران به راورېږي، عام باران، ښه تیز باران، ښه سخت بارانونه به ورېږي. عام معنی دا نه چې یو علاقه باندې به ورېږي، نه نه، عام بارانونه به ډېر شي، ښه تیز تیز بارانونه به ورېږي. ولا تنبت الارض شیئا، خو د ځمکې نه به څه نه راوځي. باران چې راورېږي خو خلک ورته خوشحاله وي په دې چې ځمکه به شنه شي، فصل به شي، میوې به شي. خو دا به داسې باران چې فایده به نه ورکوي. او قحط خو هغه مشهور چې په عوامو کې دا دی، قحط دې ته ویلی کېږي چې باران نه ورېږي، دې ته ویلی کېږي که نه. روی سوکړه ده او باران نه ورېږي او قحط چې حقیقي قحط دا دی او د ټولو نه خطرناک چې باران ورېږي او څه نه وي. ځکه چې باران چې نه ورېږي خو ستا دا امید لا شتي که چې باران به وورېږي، الله به حالت ښه کړي، فصل به مې، میوې به مې، پټي به هم برابر شي، باغونه به هم برابر شي. خو چې باران په شیبو شیبو ورېږي او څه نه وي، دا بیا په اصل کې حقیقي قحط دی. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لیست السنة بألا تمطروا. قحط سالی دی ته نه وایي چې په تاسو باران نه ورېږي، دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي. ښه نو قحط څه ته وایي؟ ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا. قحط سالی دې ته ویلی کېږي او قحط دې ته ویلی کېږي چې باران په تاسو راورېږي او راورېږي. ولا تنبت الارض شیئا، او ځمکه هېڅ شی نه رازرغونوي. دا هغه نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ورته اشاره کړې چې دا به د قیامت په علاماتو کې یو نښه وي. خو دلته دا خبره یې د ساتي چې یوه دا حالات په ټوله دنیا راځي، ځکه چې حدیث کې دا دي حتی یمطر الناس مطرا عاما. نو دا نښه یو ملک پورې خاص نه ده چې عربو کې به داسې کېږي که عجبو کې به کېږي، کوم ملک کې الله اعلم. خو دا ښکاري داسې چې په ټوله دنیا به داسې حالات راځي، بارانونه به ورېږي او څه فایده به نه ورکوي. بله دا چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه نه ده ښودلې دی حدیث کې چې دا به کله داسې کېږي، نو دی موږ ته پته نشته. خو دا واضح ده او دا یقیني ده او دې کې ذره برابر شک نشته چې داسې به کېږي. دا د قیامت په نښو کې یو نښه ده چې لا نه ده راښکاره شوې، وړه نښه ده او لا نه ده راښکاره شوې، دغه یوه شوه. دا د شیخ صاحب قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو چې بارانونه به ډېر کېږي، دا هم د قیامت د علاماتو نه یو علامه ده او ځمکه به څه کوي. نو د دغه شان قیمتي بیاناتو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ او موږ فالو کړئ. السلام علیکم ورحمة الله.